دا ګور لگا واسته دا کزې دا کوم دا ګور خد چل با دا چل دا کوم کنه دا څه دا کوي کنه ولې دا کوي ورا ولې سړی دا باز غ خراب کوي عادت دې چغي وږي چغي لاره مونږ کو چپ لگے دا غریب عادت ته خګوره لکه زه ستانه اوبه غواړم نو زه به تاته اوبو راکې ویم چې پاسه مال اوبه جواب به در زه بیا په دغه کښې در کوم بله راکې شابش وی شو به دا څه بلا ده یا یاروره په مزه خبره کوه خله دا عدت تېرې شته ښه شاگردا پاسا مالا اوب روڑا زت گئے ما پاس روڑا زت گئے ما پاسا گانا پاسا شاگردا مالا اوب رو زت گئے ما پاسا شاگردا مالا اوب رو زت گئے ما دالے دالے کدے پاسی تو بتا دا کو اوبا روڑا ما چې له خولې ته وار ورکې درته ټوله خبره کوم خولې ته وار ورکه درته ټوله خبره کوم خولې ته وار درته ټوله خبره کوم خولې ته وار درته ټوله خبره جواب را کیسه د ډوډۍ په سیاستو مکور ته ته به کور ته ځې او مالې به د کور د ډوډۍ راوړې په یو شړک کې نو چې کور چې کور ډوډۍ راوړې نو ما ته به په راکې وې ټولل به درته په راکې وې بچې څه خبره راته په کور کښې کړي زه به درته ویم تا ته به یې ب ولې لاس کېږه زه درته ویم پا بسې کور ته به لاړ شې زما کور ته به اول سلام وکې کور والا ته به سلام وکې ورته وایې زه نیک راوستی یم نوکرۍ دپاره اوس خان مې وږی دی ما ته ډوډۍ راکړه ډوډۍ دپاره بیا به ښه سلام واچې ښه عزت سره ښه شهرت سره په مزه به را روان شې ماله به را شې ځان به راورسې ما ته به د کور حل وې چې کور کښې خیر خیریت دی که نه دی روټۍ به ماله راوړې روټۍ به بیا دلته وخورو ښه به خوشحاله خولې ورته چې کور ته ورشم ستاسو کور والا ته به ویم نیکه ډوډۍ غوښتې ده نیکه ډوډۍ غوښتې ده دا دې څوک دی دا مې مک کچو دې څوک دی مک وخت مه ضایع کوه ما زه لاړم زه ستاسو کور ته لاړم زه خبره دلغه چې دي خوښه وي ښه دی ماله راکوي خیر دی خیر دی ماله راکوي ما پاسه وایي بس نه شم پاسې دی دروند دی ما د باندې د ما کسته روشو ای پېغراته خبره باندې پوه شوې کور ته به لاړ شې ماله به ډوډۍ راوړې زر راځه خو چې ډوډۍ مال راوړې په راکې به راوړې ما ده په راکې خبره کوي راکې به دله ډوډۍ زر راوړې
یو سات کی اگر آلو دغه راگی زدکو خشا گرسو تنخیه دوزر مکرر شوا او تاسو خده غر کا یا دی دیر پا مینا پوی کنو نگا خو پا ایمان دا پا لنگو پوی نگا آگه که مینا وا اگو طول شغل پو اگو سوا او خده بیان پوی کو زما پا مرس پوی شو چرا زر راگی آره و خبر اگو یا استاد دیر خو استاد بدلو دیر استاد دیر نخواه دا پوی دیر